یو روایت کې راځي دا انسان دا بدن او دا روح باندې یو بل سره جګړه کوي. دا روح باندې الله جل شانه ته عرض وکي، الله زما ربا زه خو په اسم نه پوهېدم، الله زما خو ته لاس خپې نه و چې ما دا ګناه کړې ده. دا ګناه خو دې بدن کړې ده چې الله تا ورله لاس ورکړی و، تا ورله خپې ورکړې وې، تا ورله ژبه ورکړې وه، تا ورله عقل ورکړې و. الله دا خو په دې بدن کې دا اجزا دا عمل خو دې بدن کړې دی، الله دې بدن له سزا ورکړه. نو دا بدن چې دی دا به په دې روح باندې اعتراض وکړي چې الله تا کله زه پیدا کړم دا روح دې را پکې نه وچولې، نو که دا لاس هم موجود وي او دا خپې هم موجود وي او دا سترګې او غوږونه سه موجود وو، خو دې به حرکت نه شو کولی. الله دا خو چې دی د کاڼي یو مثال یې و، الله چې تا ما کې کله دا روح واچاو او دا شواګانې زما په دې بدن کې لکه د نور د رڼا په شان وګرځېدلې، الله نو د دې په طاقت سره ما دا ګناه کوله، د دې په قوت او طاقت سره زه بیا ګناه ته نږدې کېدم، الله دې روح له سزا ورکا. روایت کې چې دواړو له سزا ورکړې کېږي. او مثال یې ابن عباس رضی الله عنه یو مثال به د دې ذکر کړی چې د دې روح او د دې بدن مثال یې ورکړی دی چې دا په ګناه کې دواړه ځکه شامل دي. یو مثال یې داسې ابن عباس رضی الله عنه ورکړی دی چې یو باغ دی، په دې کې دوه کسان دي، دا یو کس نور بدن باندې روغ دی، نور وخت پو باندې روغ دی، لاسونو باندې روغ دی، نور بدن یې روغ دی، خو په سترګو باندې ړوند دی، بیا په سترګو باندې ړوند دی، دی صحیح دی نه. بل کس دی هغه بدن چې دی داسې سترګې روغې دي، نور روغ دی خو پالج والې ګرځېدی نه شي. اوس دی دې باغ نه میوه را شو کول غواړي، نو څنګه به را شو کوي؟ ځکه یو پالج والې یو پالج دی اپاهج یو طریقې چې پالج والې دی خو ګرځېدی نه شي، او زړه غواړي چې میوه را وشو کوي. دا بل کس چې دی خو روغ دی خو ته داسې ښکاري نه. نو دې دواړو خپل منځ کې مشوره وکړله چې لکه دې پالج والې ته خو چې دی لاس دې کار کوي خو د خپلو کمزورې زما دې اوبو ته روغې چې اوس نظر هم دې کار کوي، نو بس ته را دې اشاره کوه زه به ځم او بوټي ته خپلې میوې ته ودرېږه او خپلې میوه پکې ګوره او را شو کوه. نو دواړه به په شریکه باندې وخورو. نو دغه پالج والا دې ړوند چې دی اوبو ته روخېچو ګرځې دی ته لکه دې خوا لاړ شي، اشاره ته کوي دې خوا لاړ شه او دې ته ودرېږه خو خپلې خپلې میوې رو شو دواړه خوري. نو مالک به راغې اوس سزا دواړو نه ورکوي. تاسو دواړه چې دی غلا کړی دا. نو دغه شان ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دا روح او دا بدن هم دواړه دي، که روح نه وي نو دې بدن څه نشو کولی، که دا بدن نه وي نو دې روح څه نشو کولی، دواړه چې دي په ګناه کې شامل دي.